یو سو کال نه خدای یو ټاور د اوبو نه بهر دی داغه په سر کې یو سور لایټ لګیدلې دی اکل بنديږي او کلم مړکیږي دا ولی بجلی او پکې زیرا دي کار او تاسو سوای دا وره پاکستاني جی سمر پته نه لګیلو او تاسو سوای سم نشو سوچ به وکړې آسان سوال دی نه کیدی چې دا لانج دوبېږي او دغه د اشارې د پاره پریخي اشارې د پاره پریخي چیرې دا کس راشي ما بس دا لانج دوبې دوه زما سوال سو په دې ډول دی چې د تیرو دریو سو کال نه یو کښته ډوبه شوې ده او هغې یو ټاور د اوبو نه بهر دی د هغې په سر کې یو سور لایټ دی کله بندیږي او کله مړ کیږي دا ولې یاره څه ویل سوچ به پې کول غواړي سوچ به وکړې مشرته پې سوچ وکړه که ستا په وخت کې دوڼې ډېرې وي زموږ وخت کې دوڼې کم دي تاسو ویل غواړئ خو ته کوي که نه بجلی به پکې زی راځي د دوی دا خیال دی چې بجلی به پکې زی راځي راځئ ګورو چې نور خلک څومره کامن سینس لري چېرته خو مځئ خو موږ سره اوسئ دا ډب کې موږ سره یو ملګری ولاړ دی او ګورو چې دوی کامن سینس څومره سیوا دی ستاسو نوم فضل کریم جی فضل کریم صاحب کامن سینس خو مو شته که نه څنګه جی ستاسو نه یو آسان غونډه کې تپوس کوم هغې جواب به راکوئ داسې کوم شی دی چې دی ستاسو خو ستاسو نه زیات بل کس استعمالوي سوچ پې وکړه جواب یې را کلونو یا کې یادوئ جی د کلونو کې یادوئ نه جی نه داسې کوم شی دی چې دی ستاسو خو ستاسو نه زیات بل کس استعمالوي اوړه د دوی دا خیال دی چې اوړه دی زمونږ خو زمونږ نه زیات بل کس استعمالوي دا ټیم کې موږ سره یو څو ملګري نور هم ولاړ دی او ګورو چې دوی کامن سینس څومره سیوا دی چرته هم تختې ودرېږئ دا راته ووایه چې داسې کوم شی دی چې دی ستاسو خو ستاسو نه زیات بل کس استعمالوي پته نه دي چې څه شی څه د هغې کې دي زنا د انسانانو کې دي که سیخ کې دي داسې کوم شی دی چې دی ستاسو خو ستاسو نه زیات بل کس استعمالوي دا څه شي کېدی شي جارو څه شی دی او ګیمو ته څه ویل غواړې اوړه دي اوړه سوچ به وکړه اوړه دي او تاسو څه ویل غواړې چې دا څه شي کېدی شي څنګه جی دا څه کم شي دی چې دې ستاسو خو ستاسو نه زیات بل کس استعمالوي څه وو یار سوچ په وکړه مړه ډېر آسان سوال دی سوچ بھی ہوگا ہمارا یار سب ذہن گیا نا جی دوی را ته جواب را نکو خو ګورو چې نور خلک سوای او د دې جواب سره کوي موږ سره یو بل مرګره هم ولاړ دی ګورو چې دوی کامن سینس څومره سی وا دي ستاسو نوم عبدالقیوم عبدالقیوم صاحب کامن سینس خو مشته کنه څه شي کامن سینس کامن مړه په پښتو کې راته وایه که انګلیش کې راته مه وایه کامن سینس څه شی دی آسان غونده کې یو تپوس تر نه کومه دا راته ووایه چې داسې کوم شی دی چې دی ستاسو خو ستاسو نه زیات بل کس استعمالوي یاره اوس زه به تا ته څه ویم زیات خو موبایل دی نو زیات استعمال د موبایل دی نو بل څه خو ډېر نشته سوچ پې وکړه سوچ مې پې کړی که نه نو ښه دې پې کړې د دې د خیال دی چې هغه موبایل کېدی شي چې دی زمونږ خو زمونږ نه زیات بل کس استعمالوي خو تاسو به هم سوچ وکړئ چې دا څه شی کېدی شي موږ سره یو بل ملګری ولاړ دی او ګورو چې دوی کامن سینس څومره دی ستاسو نوم زما نوم شاکر شاکر صاحب کامن سینس خو دې شته که نه څه شی دغه باندې نه پوهېږم دغه کې که نه یو آسان غونده کې تپوس کوم جواب یې راکړي بس که جواب د درکول دغه خو در مې کړو که نه نو بس پاتې به بیا ډېر آسان تپوس دی یو مېلمه تاسو کره راغی مخامخ یو تصویر لګېدلی دی مېلمه تپوس کوي دا تصویر د چا دی ته ورته وایي چې دا زما د پلار زوی دی خو زما هېڅ هم نه دی دا تصویر د چا کېدی شي چې زما د پلار زوی دی زما هېڅ هم نه دی نو هغه زما ورور کېدی شي هغه وایي چې زما د پلار زوی دی خو زما هېڅ هم نه دی زما د پلار زوی دی خو زما هېڅ هم نه دی نو ناسکه زوی چې نو زما څه نه یو چې هغه نو زما ورور به هغه خامخا زما ورور نه دوی وایي چې هغه زما ورور کېدی شي خو زما سوال څه په دې ډول و چې یو مېلمه د کر راغی هغه تپوس کوي چې یا تصویر د چا دی نو کوربه ورته وایي چې دا زما د پلار زوی دی خو زما هېڅ هم نه دی
نو دا تصویر د چا کې دي شي تاسو هم سوچ وکړئ ګورو چې خلک څه وایي په دا اړیکې موږ سره یو څو ملګري ناست دي او د پالودې نه خوندونه اخلي خو ګورو چې دوی کامن سینس څومره دی ستاسو نوم صدام حسین صدام حسین کامن سینس خو مو شته کنه او جی آسان غونده کې یو تپوس تر نه کومه یو کشتی ده په سمندر کې تیرو درېو سوو کالو نه ډوبه شوې ده خو د هغې یو ټاور د اوبو نه بهر دی د هغې په سر کې یو سور لایټ لګېدلی دی هغه کله بندېږي او کله مړ کېږي دا ولې نو بس ځکه نه سبا ټول لیزر لایټ سیسټم دی د بارانا نو بس کېدی شي د نور سره یې تعلق وي سو داسې سب چې درې سوو کالو شي چې کشتی ډوبه ده خو بیا څه نشته یہ سولر سسٹم ہی پکی بات ہے کہ آپ کی سبر سے سسٹم ہی ٹیکنالوجی سسٹم ہی دا ہو جائے گی دیشی سوچ بے او کا اگر لائٹ کل بندی گا کل مڑکی گا دا ہو لے تو درے سا وکالا پس بھائی کسی پکشتے گی جی تو درے سا وکالی شوی آغی پس سر کی حضور لائٹ تا وغا بندی گا مڑکی گا نزو دا ویم چی دا ہو لے بندی گا مڑکی گا گی دیشی ہم ایتے برا سولر لگو لیا اٹاور کے او دا گینا پانکی گی او یا بس ٹرنو کی یا صبر سے وجہ کی دیشی عزت مند ہوتا سو دے جواب آورے تو تاسو فیم سو چکے چے دے جواب سکی دیشی دارو کې موږ سره یو مرګره ولړ دی ګورو چې دوی کامن سینس څومره سیوا دي ستاسو نوم نور اسلام نور اسلام صاحب تاسو نه وسان غونډه کې تاسو کومه یو شی دی دې ستاسو غوسه نه زیات بلکې استعمالي ستاسو په خیال دا شی شي کې دي شي اوس سو وایي جنو لکه بس مونږ خو دریان دریان کړو سوچ به وګړي آسان سوال دی لکه دا استعمال شي زونه لکه دا پلاس ملاس یاد دی دغه یاد دی کنه یو شی دی دې ستاسو غوسه نه زیات بلکې استعمالي سو ہے مدا اس ما ذہن کے ناراضی دا خبر ددوی ذہن کے ناراضی پتا سو پیسے چکے دس سی شیز کی دیشی مون سارے اوبل مرگرے والاڑ دے گورو جے دا کامن سینس سمرا سی وا دستا سنم فرحان علی فرحان علی کامن سینس خوشتا کنا او جی آسان ہوند کہ تو پوسٹ نہ کوما دسی کم شیز دی چے دستا سو خوستا سن زیاد بلکہ استعمالی سو بخیال دسی سی شیز کی دیشی یار دا خدا ما نوم کی دیشی دکا چے زه خو ځان ته په خپل نه یم او نور خلک ما ته وایي فرحان علی سوچ پې وکړه یاره سوچ مې پې کړې همدغه دی صحیح ده دې جواب تاسو واورې دو خو ګورو چې نور خلک څه وایي موږ سره یو بل ملګری ولاړ دی او ګورو چې د کامن سینس څومره تیز دی ستاسو نوم کاشف جی اچھا تاسو نه یو آسان غونډه کې تپوس کو یو میلمه د کار راغی مخامخ یو تصویر لګېدلی دی میلمه تپوس کوي چې تصویر د چا دی زه ورته وایم چې دا زما د پلار زوی دی خو زما هیڅ هم نه دی دا تصویر د چا کې دی شي دا جی د ورو سوچ پیو کا هغه وایي چې دا زما د پلار زوی دی خو زما هیڅ هم نه دی نو دا د چا کې دی شي یار دا ورور ماما جی د دوی د خیال لې چې دا زما د ماما زوی کې دی شي خو تاسو به سوچ وکړئ چې دا د چا کې دی شي زه ډېر روان ځای کې کېناستم خو ګورو د دنیا یو تپوس کو چې د دو کامن سینس څومره سیوا دي ستاسو نوم سمیع الله سمیع الله تاسو نه آسان غونډه کې تپوس کوم یو کشته تیر د دریو سو کال نه په سمندر کې ډوبه شوی دی دا غي یو ټاور دی هغه د اوبو نه بهر دی خو پای په سر کې سور لایټ لګېدلې دی هغه کله بندېږي او کله مړ کېږي دا د څه وجې کې دی شي یار والله کې پوهیږم سوچ به وکړه نه پوهیږم په ایمان موږ سره یو بل سټوډنټ ولاړ دی او ګورو چې د کامن سینس څومره سیوا دي ستاسو نوم اشرف کامن سینس خو مشته کنه او جی بالکل یو آسان غونډه کې ته پوسټر نه کومه یو میلمه ده کر راغی مخامخ یو تصویر لګېدلې دی میلمه ته پوس کوي چې تصویر د چا دی کوربه ته وایي چې دا زما د پلار زوی دی خو زما هیڅ هم نه دی دا تصویر د چا کې دی شي تاسو بیا وایئ نه یو میلمه ته کر راغی کوربه نه ته پوس کوي چې دا تصویر د چا دی کوربه ورته وایي چې دا زما د پلار زوی دی خو زما هیڅ هم نه دی دا تصویر د چا کې دی شي کوربه ورته امپوسیبل یار د دې خیال لې چې امپوسیبل موږ سره یو بل مرګره ناست دي او ګورو چې دوی کامن سینس څومره سیوا دي ستاسو نوم امجد احمد
یو آسان غونده کې تاسو تر نه کومه داسې کم شي دی چې دې ستاسو خو ستاسو نه زیات بل کس استعمالوي، دا څه شي کېدی شي؟ دا صرف سرکاري پروتوکول یا دغه دی نو د وسایلو سوچ پې وکړې یاره څه ویم، ما ته خو سرکاري وسایل ښکاري. د دوی دا خیال دی چې سرکاري وسایل دا ډېر کې موږ سره یو بل ملګری هم ولاړ دی او ګورو چې د کامن سینس څومره تیز دی. ستاسو نوم؟ محمد فاروق. محمد فاروق، ستنه یو آسان غونده کې تاسو کوم داسې کوم شي دی چې دې ستاسو خو ستاسو نه زیات بل کس استعمالوي؟ دې زمونږ خو زمونږ نه زیات بل کس استعمالوي. دا خو نوم کېدای شي، سوچ پې وکړه نوم دی. دوی دا خیال دی چې دا نوم کېدای شي، خو تاسو پېم سوچو کې چې دا څه کېدای شي؟ دا ټیم کې موږ سره یو بل ملګری هم ولاړ دی او دنه آسان غونډه کې تپوس کو او ګور چې دوی کامن سینس څومره تیز دی. ستاسو نوم؟ محمد ګل. محمد ګل، یو آسان غونډه کې تپوس تر نه کوم، یو میلمه د ګر راغی مخامخ یو تصویر لګېدلی دی. میلمه تپوس کوي چې تصویر د چا دی؟ تاسو ورته وایئ چې دا زما د پلار زوی دی خو زما هیڅ هم نه دی. دا تصویر د چا کېدای شي؟ دا تصویر زما کېدای شي. سوچ پې وکړه. زما تصویر وینه زما سمني زما تصویر وای کنه. دا دوی دا خیال لې چې دا زما خپل تصویر کې دی شي.